شبيته بالا 170 رانز رومبي رانز او بام الذي رومبي ورا او دا والا باتسمان تجي ونداد ملو شو دا دا باتسمان انا بار دير هو ملو شو او دم بالا فار دي ور دا حسنين دا خور او دا كي پچا كي پر سنگل كيو او سنم دريمور او دا دم بالا حسنين او سنگ پسالي ورم چاكا لگي دا لیو او دا پين جن جاخيري بال او بال 58 رانز يو ور كي باب والي ور كو خوي سمتي جو والا دریم بال دی ورو بال لے مرگ جو بل بکی نشتا خدا خود دی ورو ایک بال ران دا رخنا دیر خو ورو دی ما بی دوری بانی اوڑم بے بالا یا چاکا پا بالر لگی دلی راو دویم پی چاکا پا کیو لے گا لیس ران ران پا دی دی او بیا